د پروډکټس ډیفرنٹ ټایپس زده کړل او هر یو ټایپ نو یو دغه پبلش هم کو چې هغه څنګه شو کېږي په فرنٹ اینډ باندې. اوس دلته کې یو بل آپشن دی هغه دی د انالیټکس. انالیټکس ریلیټډ مطلب دلته کې تاسو ته د کم WooCommerce پروډکټ سیلینګ هغه شوی هغه انالیټکس ښیي. دلته کې جنرال اوورویو ښیي ډیفرنٹ آپشنز موجود دي پروډکټس کم پروډکټس د هر یو پروډکټ بیا جدا انالیټکس ښیي چې دا پروډکټ دونه سوړ شوی دی د دې دونه کوانټیټي موجود ده دونه آرډر په دې راغلي. ریونیو مطلب چې څونه ارننګ د هغې نه شوی څونه ریونیو جنریټ شوي ده هغه به دلته کې ښیي. آرډرز چې څومره راغلي د هر یو آرډر ډیټیل هم دلته کې ښیي. دلته کې د ویریشنز ډیټیل ښیي مختلف ویریشنز د پروډکټ هغه مونږ کتو نو چې هغه څونه سیل شوي دي او په کم حساب باندې د هغې انالیټکس جنریټ شوي هغه به ښیي. د کیټګریز کوپنز ټیکسز ډاونلوډز نو دا ټول آپشنز چې دي دلته کې موجود دي د هغې نه تاسو ټول انالیټکس کتی شئ. نو تقریبا د WooCommerce هغه ټول آپشنز یو هغه مونږ کور کړل. بیا کې لیکه مارکیټینګ هم یو آپشن موجود دی چې موږ ډیفرنٹ مارکیټینګ ټولز او سټریټیجیز چې هغه تاسو یوز کولی شئ د خپل بزنس ګروینګ لپاره لکه امیزان او د ای بی انټیګریشن کولی شئ که د هغې نه څه پروډکټس تاسو دلته کې سیل کول غواړئ هغه کولی شئ. فیسبوک پر WooCommerce مطلب دا دی چې خپل بزنس د فیسبوک په تھرو باندې د هغې پروموشن کولی شئ چې خلکو ته ورسي. میل چیمپ چې دی دا د ایمیل سبسکرپشن لپاره یو آپشن دی چې په دا هم تاسو یوز کولی شئ. دغه شانته د ګوګل کم ټولز چې دي هغه ورسره هم ایډ کولی شئ لکه ګوګل ایډورټایزمنټ چې دی ګوګل ایډز هغه تاسو کولی شئ. دلته کې یو نور آپشن هم تاسو ته ښیي WooCommerce نالج بیس دا هغه خپل ریکمنډیشن کې تاسو ته SEO ریلیټډ دغه ښیي تاسو SEO زده کول غواړئ. نور کم د هغو آپشنز ټولز باره کې تاسو له انفو درکوي چې دا ټولز دي دا انفو ده او د دې نه تاسو سټور ګرو کولی شئ. نو دې سره موږ د WooCommerce پوره آپشنز چې دي وکتل. په نیکسټ ویډیو کې به پسې بل څه ګورو د دې د لیاوټ سره ریلیټډ چې دې کې څه کسټمایزیشن دا پکې ضرورت نشته خو آپشنز به ګورو چې دې کې نور موږ څه کولی شو.